چې د کولال د ور سزا تیر کی کپ نه چټنګو کی تاله تی جوړ شي او چې په ځواني د چامل خراب وي کله چې زور شي نو څه شي دی جوړ شي پزوانے دے چا عمل خراب ہوئی کلہ چ زول شی نو سشی تے جول شی او استاد ظلمنا بزان احسان گنما سڑے چ تو شی نو سڑے تے جول شی دا ز چ تور مجمر شما دا یار تے لگے شویم سندانوں خوش پن خڑے شوم انگار تے لگے شویم